سیګاروای د پخوانی ولسمشر پاړه د پلاتونو راپور راتلونکې میاشت خبرېږي. لیدونکو السلام علیکم، سړی مشه په موکړه تازه او مهم خبر ته د پخوانی ولسمشر لوري د پیسو د لیک په تړاو د سیګار راپور راتلونکې میاشت خبرېږي. د افغانستان د بیا رغونې په اړه د امریکا ځنګړې پلاتونکې ادارې یا سیګار ویلي چې دوی د پخوانی ولسمشر لوري د پیسو د لیک په اړه پلاتونې کړې دي او د دې ادعا د روښانه کولو لپاره یې له ګڼو افغان چارواکو سره خبرې هم کړې دي. د سیګار مشر جان سوپکو وایي دا راپور راتلونکې میاشت د امریکا کانګرس ته لیږل کیږي او تر هغې د مخه یې دای د پایلو په اړه هیڅ هم نشي ویلی. وروسته له هغه چې په افغانستان کې پخوانی نظام سقوط شو، نو یو شمېر بهرنیو رسنیو راپور ورکړ چې پخوانی ولسمشر اشرف غني له ځان سره شاوخوا 1.6 میلیونه ډالر لیږدولی دي. هغه دا چې پخوانی ولسمشر رد کړې ده وایي په دې تړاو هر ډول پلټنو ته تیار ده. سیګر وایي د دغې ادعا هر اړخیزه پلټنه یې کړې ده او پایلې به یې راتلونکې میاشت له رسنیو او کانګرس سره شریکې شي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.